افغان ولسمشر محمد اشرف غنی نن وویل چې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ زوربند تیر شپې له 12 بجو مراد شوی دی. ښاغلی غنی د اختر د لمانځه ادا کولو وروسته هیله مندي وښودله چې د غوربند دوام عمومي. هیله دا ده چې دا غوربند دوام پیدا کړي او بیا د افغان مسلمان ولس که د چا وینه تویه نشي. میلیونونو افغانانو د دغه اوربند حمایت کوي. افغان حکومت د طالبانو په مقابل کې اته ورځې اوربند اعلان کړی چې د روژې د 28مې څخه پیل شوی او د اختر تر 15مې بعد دوام وکړي. طالبانو هم د افغان حکومت د دغه اعلان په مقابل کې د اختر په 3 ورځو کې اوربند منلی. ولسمشر همداراز د طالبانو له رهبرۍ وغوښتل چې د سولې د خبرو په پیلولو سره د دایمي سولې ټینګښت ته زمینه برابره کړي. د طالبانو په رهبرۍ غږ کوو چې د واقعي او دوامدار سولې لپاره د ملت ارادې ته لبیک ووایي او د ملي او اسلامي ارزښتونو په رڼا کې د علماو وروستني وړاندیزونو ته آمادګي وښیي. طالبانو ته د افغان حکومت له لوري د سولې د خبرو وړاندیز سوزلی شوی خو د غیډلې تر اوسه ورته مثبت ځواب نه دی ویلی. د طالبانو مشر ملا هیبت الله په روسي اختریز پیغام کې ویلي چې طالبان حاضر دي له امریکایانو سره مستقیمي خبرې وکړي.